خیرغلی تاسو لیک څخه د هر غړی لند خبرونو لیدونکو یاست د امریکا ولسمشر برک اوباما ټینګار کړی چې افغانستان به د ترهګرو په امن سیمه بدل نه شي برک اوباما چې د امریکا په هوایي ښار کې د کریسمس د مبارکۍ پیغام ورکوي ویل چې راتلونکي اونۍ زموږ ماموریت په افغانستان کې پای ته رسیږي او له دې وروسته به افغانستان د ترهګرو په ځاله بدل نه شي د دې سره اوباما زیاته کړی چې اوس هم د نړۍ په ګوټ ګوټ کې په ځانګړي ډول په عراق او افغانستان کې ستونزمن ماموریت پر مخ لرو او امریکایي سرتیری به د افغانستان د امنیتي سرتیرو پر روزنه کې برخه اخلي بلخوا د کندز ولایت پولیس یو ځانمرګی برید کوونکی نیولی دی دغه ولایت امنیه قمندان وایي چې ځانمرګی برید کوونکی محمد ناصر نومیږي او د کندز امام صاحب ولسوالۍ اوسیدونکی دی نصر تی زیاتوي چې نیول شوی ځانمرګی په خپلو لومړنیو پښتنو ګرویګونو کې ویلي چې پاکستان ته د دیني علومو د زده کړې لپاره تللی خو هغه ته یې د ځانمرګی برید زده کړې ورکړل شوي دي دغه کس ته دستور ورکړل شوی چې په کندز کې د نوي کابل بانک څانګې ته ننوځي او چاودېدونکي توکي وچوي امریکایي سناتوران خبرداری ورکوي چې له افغانستانه د امریکایي پوځیانو له وتو وروسته د دغه هیواد حالاتو ته په نه پاملرنې سره به امنیتي وضعیت لا پیچلی او کړکېچن شي د دې سره سناتور جان مکن وایي چې اوس چې اسلام آباد هم له ترهګرۍ سره جدي مبارزه پیل کړې امریکا له افغانستان څخه د وتو پر ځای باید د افغان پوځیانو توان لوړ کړي ځینې سناتوران وایي که چیرې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې ښه کړنلار طرحه او عملي نه شي د دې امکان شته چې دغه پدیده په افغانستان کې د واشنګټن لاسته راوړنې او پانګونې لمنځه یوسي د وري پنځه د هرات لرغونی ښار د زیږیدنې ورځ وټاکل شوه په همدې مناسبت پرون د هرات د تاریخ فرهنګ او مدنیت په اړه د لومړنۍ غونډې جوړه شوه په دغه غونډه کې چې په لسګونو فرهنګیانو تاریخ پوهانو برخه اخیستې وه د وري میاشت پنځه ویشتمه یې دغه لرغونی ښار د زیږیدنې ورځ وټاکه د دغې غونډې ځینې ګډونوال د دغې طرحې هرکلی کوي او وایي چې د هر ښار او هر ولایت اوسیدونکي باید د خپل ښار لپاره یوه ورځ وټاکي څو لرغونی تاریخ یې نوي نسلونو ته انتقال شي او د پاکستان خیبر پختونخوا پولیس پریکړه کړې چې ځینو زنګړو او ترهګرۍ ضد عملیاتو کې ښځې کمانډو وګمري د خیبر پختونخوا امنیه قمندان د پاکستان د افغان ورځپاڼې سره په خبرو کې ویلي چې دغه پریکړه دوه میاشتې وړاندې شوې وه د هغه په وینا دغه برنامه تر اوسه د ځانګړې روزنې په درجه کې ده چې 150 تنه ښځینه پولیس په دغه عملیاتو کې د لازمو مهارتونو د ترلاسه کولو په موخه زده کړې کوي دولیک څخه تر دې دمه تازه وروستي خبرونه لملتیا مو منندوی یم.